Hauzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gülen katın ko. Stasu korba şahide lihan pakikat program ki stasu sara nek panega azir de. Pazitim ki zamu sara kam milma çinas te ağır çağ tarif muhta jene de. Spin khan zam sara program ki azir de ağabata program ki arkele oy. Merhabani. Spin khan navalene trafik ve zamu çi stasu sara razi. Parun tasu pachina market ki sadar se bandi. Dağı zeyi dağı kılı oç yer daha sadar çi de. De پټم باندې موجود نه او داغه درې غمونه په یو ځای شو هغه غمون لاغت تر په خپل دکان کې حاضر نو نو د سې وډو چې تاسو کوی او دا کس معلومات نه کیږي نو د دې انسان تصدیق کیږي کوي بسم الله الرحمن الرحیم چپ سیب تاسو ډیره مننه ډیره شکریا اصل کی خبره دا ده چپ سیب تنقید په ما نه دی کړی زه خو چینه مارکیټ چې څومره دکاندارانو هغه ما ته ټلیفون وکړ زلاړم چې زلاړم نو ما یې سره مسله ده یار یو خو زمنګ د دکانونو مسله چینه مارکیټ مسله ده دا بندې ما ټیک شو بیا بدرې سلور کسان نه لرو چې هغه تاسو ته په پروبم خولې شم دا د دقیق چینه مارکیټ دکانداران دي دروغ نه وای دروغ څوک نشي وایلی بیا ما خبره اغه چې کوم وکړه دکاندارانو چې کوم وکړه چې یاره مطلب دا ده زمنګ دا چینه مارکیټ صدر چې دین او هغه پسې منګ لاړو او هغه موږ ته په جواب کې دا وی چې رور ما خپل دکان کول او کړه ده او زستا شو د دکانونو ذمہوار نه یم جی ٹھیک شو نو ته ما ته دا وایې چې لکه یو صدری یا دا مطلب دا چینه مارکیټ صدر بوالو یا نور د سې صدران بوالو چې دین نشي کولای لکه نشی کولی دا خو د دکاندار د خولې خبره ده که نه که دی نه مني هغه دکانداران خو زمړه نه دي ژوندي دی او په د دکانداران دی او په دې چینې په مارکیټ کې د ده خواتې دکانونه دي دی څنګه نه پېژني خو دی چې وایي چې زه یې نه پېژنم واقعي لکه دا خبره لکه غلطه خبره ده ته به یې نه پېژني لکه صدر هغه په کار دی چې دی د هر دکاندار مطلب دا دی دی خواله لاړ شي چې یاره تا ته څه تکلیف دی دل مطلب دار ہے چتا ڈپٹی کمشنر روزی یا اے سی روزی اغل پر چور کی دے دے ڈپٹی کمشنر قوال لاڑ شی چیار مطلب پاغه باندې اے سی پر چل گئی 10000 زب تا مثال در کما چھ دا صدر لاڑ شی او ورت کینی چیار سے با دا سڑے غریب دے 1500 کا نو تو ما دے دسی صدر وخه جی چتا مطلب دے دے پر چین پار تلے دے دام پرې دا سپیر خان پرونی پروگرام به تاسو کتلې مې زمونږ بالکل کتلې مې صدرانو چې یو اکشن اغستې او خپل منډه ترنه شروع کړې ده سوس په بازار کې ګرځي او هغه نن د کرونا کم د غچره مو چې دغه دکاندار باندې د شي کم دي دا چې نه هغه بالکل بایکاټ کړی دی ته دې کوم مسله جوړ شي چې مور بسو اصل کې خبردار چپ سے مسلې خو دنیا مسلې دي ٹھیک شو خو چې وسړې مشری کوي کنه د تو مسلم پیخیږي پدې کې به جیل عمر راځي کې پدې کې به تانم راځي پدې کې به هر سره راځي د پدې ته تیاری ځکه چې ته د عوامو نمائندګي کې او بیا مطلب دار د بازار صدر دې کاغه مطلب دار د چینې مارکیټ صدر دې کاغه د وړو د دکانونو صدر دې کاغه مختلف چې څومره صدران دي نو په کار دی له دادا چې دی د دې من خبر دا نه ده چې زه په مطلب دا په بازار کې وګرځم سپیر خبرونه منی کنه من کرونا څه کرونا نه منم کرونا ځکه نه منم کنه دا ځکه نه منم چې ګوره کرونا یو حد ته کرونا خو ګوره وزیر اعظم ته بم لګي هر یو کس ته بلې دا د الله طرفه دی چې څوک په لپټ کې له څوک نه لري هغه د الله په خاله خو زه تا ته دا وایم دا یو پخوانی مرض و دا دې خلکو تیر کړی دی تاسو لږ ټې پوه کوم دې ته به ټوغکی مرض وي دا به په چرګانو باندې راتلو بالکل په چرګانو به راتلو که دې خیر کړی دی چرګ به دا سټ دسې ووه او مړه به شوه انسانانو دې ته دا هغه مرض دی دې ته به ژبره تبه وي خلک چرګان خلک زیات خوري دې ته نه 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 دا نه هم د مرض خبره درته کوم نو دا مرض چې دی دا خلکو تیر کړی دی مخکې تیر کړی دی دا کرونا مرونا خلق قوڑی دا تیرا کڑی دا ختم شوی دا وست چی کم وست چی کم نن تا تا پتشت نو اشاری چار دا غدی وی دی کانا وی دی نو اشاری چار نو نو اشاری دس خودی دی وی ستا دا منگوری آٹ اشاری چار دا غدی نن را غدی زیارا پر منگوری که دومرا مریضان دی او که دومرا بکی مرشو دا خو باقی دا پرو چی اگا صدر سیمناسو هوتل سویشن صدر سیمناسو آگوز اما پا کور که دری کسا مریضان دی نسنگ گیتا نمانی
زخه کم از کم نه منم که وسړی منی زخه په الله به ساتم نه لکه زخه تا ته مچ مونږه تیر کړی دا مونږه پوخه تیر کړی دا د ټول خلکو تیر کړی دا کرونا نه هغه سړی یریږي ګورا کرونا په څه پسې راځي کم سړی ګورا پاک کړه کنه دلته تما ته نه نه څه پې کوي تاسو ته کار ما ته ماکس پناچو ما زان ته سابند نو ما قسم په خدای په دې کې شي سابند یا به می کرونا مرکه یا به نه مرکه قران دا شی می مرکه او سارا ته باندې خو سره بل اسلو ما اسلو می او خبره بر را سړي سره لاس می لاو پدې خو د پول کې دا خو څه پی د پول کې زانه دی لګی کنه دا خو زما خپل خوخه د کزه د سړي سره غاړه می لاو مو کلا سو سره می لاو پدې کې ته چا څه کار دی چې ته په مرام خو زمره ما ما دا وګوره کزه د لاس زد لاس می لاو دو سره مرام زده وسل پیرې مرشه ما پلاسو لکه په ملای ته سوق مار دے چته د دکان ته نو زی او هغه تا ته چې ماکس واچو نو چې ته ماکس نه څنګه تا د دکان ته پریدي سوق نه پریدي دکاندار دا پلار به ما پریدي نو که زما ماکس اچو ما کنه چې زما دا هغه د ماکس څخه قسم مې په خدای چې کم دفتر ته تلم قران مجید مې دوی کما ماکس اچولای او زنا جو چې په دغه ټیم کې تاسو ته و چې دا ماکس واچو به چیرې نه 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 سو یم چې زما څه ضرورت نشته نو سپیر خاطر ضرورت نشته تاسو لکه دا کوم څه شو لکه تاسو په دې مخ کې بدمعاشي کوئ دا بدمعاشي نه بدمعاشان خود ته دي بدمعاشان دې دا دې ګور عزت ته خبر کوم دا هر شی خپل طریقه کار دي وس په هر ملکونو کې وې کرونا دا بیرورا کال تک وې چې کرونا دې جو ارسړې منی منی دا چې غورو رب قه مطلب دا دې په هر شی عمل کوي دغه خبره دا دا کوي سړی ته وای چې تاسو د کورونا نه مروځي نه راوځي زما خبره دا ما خبره اورا خو دا غره د کور مخې ته دا غره د کور مخې ته تاسو ستاسو خبره تاسو کوم څه پتی حساب ونه شم مونږ مسلمان زو زو مونږه مثال دا بهر ملکونو د انوان ورکو چې کوم يهوديان دي او انوان دي کوم څه کوي کوم څه مونږ هغه مثال ورکو پر مسلمان ملکونو مثال نه ورکو چې هغه زموږ مرزم مسلمان ته دا او کتره ته شو تو وګه دا کنه ګوره کم ایم ان ای یا کم سنیټر دا چې سونه سیاسي کسان چې منتخب شي کنه نو دی الپ چوت کی الپ ستو په قران مجید باندې لاس کی دی نو چې په قران مجید باندې لاس کی دی او داغه په باوجود باندې د غلا کی کرپشن کی نو ته ماته وای دا مسلمان شو زته هغه خو خو ما کنه زته هغه بار ملک والا زکه خو خو ما چاغو سب پیسې لو کی او الپ اٹھاو کی نو هغه پاغه باندې عمل وکي اوس بیر خان نن چې د اتوار روز د ستو کولو کولو دي سبندي نو چا د صدر صاحب خبره منل دي چا د حکومت خبره منل دي تا خو دسي شو لکه پاکستان کې چې هغه د 2008 دغه اختري نو د دې په حساب کې تا کې لکه صدر څوک نه مني او حکومت څوک نه مني اصل کې خبره را لږی کنه که زه ته استاد دي صدر پال او باندې ویم یا د نور چې صدر صدران دي دکانداران خپلي په خدای په ذات مې دې قسم چې زبر نرم سره دواړه بلار شو کنه زما خبره ته وکی دا دواړه به اوزو دود کا دود اور پانی کا پانی ٹھیک شو او بو ایدا خلک چیر تا تا کم صدر نه خپي ولي خپي پس خپي یاره مطلب دا دی ولي تا دکان کولا نه کو دکاندار پتی خپد کنه پاک خبره داد چاغو چیرورا منګه صدر هم نه نینو په مودو مودې نه نینو دا نور صدران هم نه نینو تا په سرګاو دغه دکان نه دینه هر په سرګاو دکان نه دی ګور زه تا ته خبره کوم چې سره ورګه ورګه دو ار یو کزان زان ګور دا دا ورګه جی د ترانسپورت جدا صدر دی ٹھیک شو د زرګران جدا صدر دی د چې دې د مارکر ها دواین جدا لري او تاسو سره څنګه نو کو څنګه دی ولکه دکاندارانو ته نارضي زتا ته هم دیو دکاندار نه کار وی سي پوړو ال راشي اوغه ایسی ته مقام مقام کوي ول دي صدر لر نه دی په کار سي لر شي سي سي زما دې په خدای قسم یک نه په ملک کې لیدلی پاکي خبرې وکاو دا نن چې ورګه ورګه چې نو ورته دي نه دا زو د صدر یادوم صدر زو خو دغه یادوم کنه چې د ګوره د وړو د بازار د صدر تاجر برادری صدر جدا دی زما خبره د مزدور جدا دی او هر څه جدا دی په دې خبره پوهه په دې خبره نه په ټول نظام نه لګوم کنه زه په هغه سړي نظام لګوم لکه اوس مثال په تور ما ډیپټي کمشنر سره په وړو باندې یو میټینګ کې خو دو دا هغه سره زه کې نه استم ولې دا زما کار دی کدا ته د وړو د بازار د صد د دکانونو د صدر کار دی زه سیاست کوم نو دی بس کوي اسه در زه بل ته بده صد دی بس کوي سیاست ته وې ولدا سیاست ګوره زه سیاست په زه کوم زه د دکاندار ته پوس کوم
زبد عام تر سړی تپوس کوم زبد مزدور تپوس کوم خدای چې صدرې کین نو تیر صدر پس شو ته ماته دا جواب راکړه چې مطلب دا دی دا صدر نن رورا د وړو تپوس ونه کی بیا مطلب دا دی دا بل صدر چې دا چینې مارکیټ دا مطلب دا دی دکاندار تپوس ونه کی چې یار مطلب دا دی دکاندار لدا رورا ایسی د پرچکو رورا د دنه کار ویوړو دا لړ ایسی ته پېښو دا ایسی ته پېښو ته لړ شه په دا پسې پدې ایسی سره کېنا وای سیبا واده سره اجزه دې پته باندې کرای سی واده مهرباني وکړه له 10 روپۍ ورکې ته 500 روپۍ ورکا راشه که نشی کوله ماته دې پرې دې ماته دې پرې دې زما دې په خوده دا ټول بازار دې ماته پرې دې دا په ګارانټۍ دې ته وایم په ګارانټۍ دې ته ما د ګورا دو کوټي ما واره شي زما خبره پوره شي زما خبره پوره شي زما خبره پوره شي ګورا څو خبره خبره کسبې کما څو خبره کسبې کما دې ته وزیر اعظم جوړي کی کسدر جوړي کی کته پی جوړي کی مینه جوړي زو خدمت کوما زو هم ګورا لاوټو نکم دې خبر نه ده چې اوس لکه مطلب دا زه په بازار کې ګرځم لکه تا ته تاسې چل دا دکان دې ولې بند کړی دی نه نه دا د دې حل نه دی ته به لاړ شي د کمیشنر سره به کینې بیا لاړ شه د چیف منیسټر سره کینا په دې کې مطلب بیا څوک سره کینې نو څوک سره دا زمنګ هم وګور دا زم په وټ خلک راغله خلک ته د پلا هم من ته کینې چې ما ته کینې چې ما ته کینې کمشنر ما ته کینې ډی سی ما ته کینې ای سی ما ته کینې د تته ولې نه کینې ز سیاست یم سیاست دار سی سای ولې ولې دې بیا سکه نه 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 صدارت ګور ګور دې سی شعر نه دی کړم ته د بازار صدر یا دا نور صدران چې کم دي دا خو دا دې دکاندارانو منتخب کړی دي کنه نه دي منتخب کړی چې یو دکاندار وای چې رو راغما دکاندار ته څه دکاندار دکان کولاو کی قبل کی زه خو یا مرور چې بلې نه کی زه خو هم چې کولاو دي کی دا څه روزم کولاو دا لکه څه شي لای باندې څه چل لے لکه دې سي چل دا پتا باندې د پ 144 ولې ګیا ولې پما ولې لګي پتا باندې پما ولې لګي چې نه پوګ ته دکاندار وانت په دا کې نه دا هو پرون چې کوم خبره شی و صدر سي دلته کړی و چې رور مطلب دا دی منګا بس په نه دکانو نه کولا و تین پیو چار پیو پرې دا و زلې ډر یم ما خبرو باندې سو خپشي دا غو مازیرت کو او حقیقت په نورام کې زو د خپل کیمرمن باچا او حسین خټک سره او د پروفیسر عباس سره زستاسو نه اجازه غواړم د نوی پروګرام پورې د الله په امان.